الرحمن الرحيم قال وی فرعون فما بال القرون الاولى سد حالت داغا پیڑونم بنو قال وی موسیٰ علیہ السلام علمها علم داغی عند ربی پنیز در رب زما دے فی کتاب بکتاب کے لا یذل ربی ولا ینسا نخطا کی گی رب زما و نتی نهیریگی الذي غزات جعل لكم الارض چی گرزولی تاسو لرزمکا مادن بسترا وسلک لکم او روانی کڑی تاسو لرا بیا پدی کے سبولن لاری وانزل من السماء ایمان او نازلی دبرن باران فاخرجنا رو باسو منگا بی پدی سرا ازواجن قسمہ قسم من نباتن دبوٹنا شتا گڑوڑ کلو خرائی ورعو انعامکم او سروی سارویخ بلا ان فی ذالک یقینا پدی کی لآیات خام خادلائل دی لیولنوا د پاره د خاوندانو د عقل منها خلقناکم د دې ځمکې نه پیدا کړي موږ تاسو وفیها نعیدکم او په دې کې به واپس کو تاسو ومنها نخرجکم او د دې نه به راوباسو تاسو لا تارة اخرى یو ځل بل ولقد اریناه او تاگی سرا خودلیو مندتا آیاتنا د نغو زمونگنا کلها طولی طولنا فکذبانو تکذیب اکو و عباو انکار اکو